علیکم سټوډنټس ان شاء الله مونږ به نن سیکنډ پارټ چې کوم دی نو هغه د نیورولوجیکل چې کوم ډس آرډرز دي هغه مونږ سټارټ کړي دي. لمبې فرست پارټ مونږ اپلوډ کړی دی. که تاسو نه کتئ نو کیمین ورسنګ لیکچر احمد د سره سبسکرایب کړئ او هغې پلی لیست ته وزټ وکړئ پیتوفیزیالوجي 2 فور سیمسټر انشاءالله تاسو ته به هلته میلاو شي. اوس زموږ سره چې کوم دی سیریبرل چې کوم سرکولیشن دی او د هغې چې کوم سټروک وغیره د دې نه کاس کېږي او ټرانزینټ اسکیمیک اټیک چې کوم دی نو دا درې چې کوم دی مین د دې ټاپکس دي چونکې دا زموږ سره تھرډ یونټ دی د پیتوفیزیالوجي 2 فور سیمسټر. دا لږ لینتي هم دی نو انشاءالله تاسو ته او بل دی پیپر لحاظ سره ډېر زیات امپورټنس دی نو تاسو دې له زیات چې کوم دی توجه ورکړئ. اوس زموږ سره څه دی حماد چې کوم دی دا سلایډز دي د کیمیوانس صحیح ده. اوس راځو چې زموږ سره کوم ابجیکټیوز به موږ ووایو سټډي کوو به نو هغه زموږ سره دا دی چې ابجیکټیوز ریویو د میجر ویسلز اینډ د سیریبرل سرکولیشن صحیح ده. دا کوم چې میجر ویسلز دي هغه به انشاءالله کنسپچولی به پړاو. بیا مونږ ریویو د بلډ برین بیریر چې کوم بي ته موږ وایو دا هغې فنکشن څه دی هغه د سر راغېږي. بیا ایکسپلین د ډیجنریشن اف د نرو ټیشو دیټ کاز الټرنیشن ان د سیریبرل بلډ فلو چې کله نیوران وغیره یا نروس سیسټم یا داسې د بلډ ویسل ټیشو هغه الټر شي نو هغې د وجې چې کوم دی نو بلډ فلو خراب شي د دې وجې سټروک راشي نو سټروک به مونږ پړاو. بیا د سټروکس دننه چې کوم دی ټایپس دي هغه چې کوم دی هغه هم کوو. بیا موږ سره آیډنټیفای ریسپیکټر کنټریبیوټینګ چې کوم سیریبرو واسکولر اکسیډنټس دي یا چې کوم ټرانزینټ اسکیمیک اکسیډنټس دي نو هغه به مونږ کوو. بیا دغه شانتې بل چې کوم زموږ سره سیریبرو واسکولر اکسیډنټس دی نو هغه به مونږ څه کوو هغه به مونږ سټډي کوو په دې لیکچر کې. اوس زموږ سره راځي اوس TIA مطلب داسې دی چې ټرانزینټ اسکیمیک اټیک. حاجي دې ډایګرام باندې چې کوم دی نو تاسو چې کوم دی وړاندې ځان مکمل طریقې سره پوه کړئ نو انشاءالله العزیز تاسو به چې کوم دا ټول لیکچر راځي که هغه د دې پیتوفیزیالوجي دي که هغه موږ په HN کې کوو نو دا دواړه لږ سیمیلارټي په دې کې شته دی نو که دا تاسو صحیح زده کړو نو انشاءالله چې هلته کې به تاسو ته اساني شي او MCQs به پې په اسانه حل کړئ. اوس ګورئ زموږ سره مین چې کوم تاسو ته پته ده که نه دا د مین د ایروټا راغلی څه شي دی ایروټا ده د دې چې کوم مطلب حجي ګورئ ها دا زموږ سره څه دي مین چې کوم ورټیبرل آرټریز ده که نه نو هغه آرټریز زموږ سره څه راغلی ده دا دی دلته په سپاینل کارډس کې شیشل شوې ده را انټر شوې ده برین ته دا اوورال که دې ته تاسو وګورئ دا زموږ سره برین دی صحیح ده. اوس دا برین دی د دې داسې دا پریم ورک راښي دې ته موږ سرکل اپ ویلای وایو ټیک ده. اوس ګورئ یاد به ساتئ په دې کې زموږ سره مین چې کوم دي که نه هغه زموږ سره آرټریز دي صحیح ده. کم آرټریز دي یو دا ده بیسلر آرټري ده. بیا زموږ سره چې کوم سیریبرل آرټري خو زموږ سره ده ټیک ده دوه شولې یو موږ سره ورټیبرل آرټریز ده صحیح ده یو زموږ سره انټرنل کیروټډ آرټري ده نو دا څو شوې دا زموږ سره دا څلور آرټریز شولې دا به تاسو یاد ساتئ. اوس د دې چې کوم دی بیا فردر د دې برانچز دي لکه ګورئ اوس زموږ سره څه چلو شي زموږ سره د چې کوم د ورټیبراز دي ورټیبرل کالم دی د هغې نه یو څه راشي آرټري راشي چې ته موږ ورټیبرل آرټري وایو نو یا ساتئ دا ورټیبرل آرټري دوه وي څو وي دوه وي یو دا د ورټیبرل آرټري یو دا د ورټیبرل آرټري نو دوه راغلې که نه دا د ټیک ده. اوس دلته کې داسې شي دا دواړه چې کله رایوځای شي کله چې دا دلته کې موږ وروستو بیا په وایو په تیورۍ کې بیا موږ وایو تیورۍ کې دا دقه شانتې ډسکس کړی دی خو تاسو لمبې دلته کې لکه د دې نه خاکه واخلئ MH کې د وایي په برین کې. ګوره ورټیبرل آرټري زموږ سره انټر شي تھرو د فورامن میګنم اناټمي فیزیالوجي کې به تاسو ته پته چې فورامن میګنم دا زموږ سره چې کوم سپاینل کارډ دی دا برین ته رادننه کېږي دا هغه ایریا ده نو کله چې دا آرټري په هغه سپاینل کارډ کې رادننه شي تھرو د ورټیبرل آرټري ده دا دوه ورټیبرل آرټري را انټر شي برین ته نو چې کله را انټر شي دلته فورامن میګنم دی او دغه فورامن میګنم دقه څوک دا دوه آرټري یو آرټري ته کنورټ کړي څو ته یو آرټري ته دقه شانتې دا یو آرټري لاړه شي خبره ورسېدی نو دغه یو آرټري چې کله لاړه شي بره نو دقې د دې ته موږ څه وایو دې ته موږ بیسلر آرټري وایو
بیسل آرټري دوه ورټیبرل آرټري را یوځای شوي دي، د هغې نه یو بیسل آرټري روانه ده برین کې ده. اوس دقه چې لاړ شي نو دقې بیسل آرټري ته بیا مونږه څه وایو دې ته دویم نوم سیریبرل آرټرینزو ته وایو. اوس سیریبرل آرټریز نه دا څه شوي دا ډیوایډ شوي د مختلف ریجنز کې. یو خو دا ده که نه چې ګوره دا د برین مخکینی مطلب زموږ دا تندی دی دا د برین هغه ایریا ده، او دا د برین چې کوم دی نو د کوم شا ایریا ده، مطلب کوم زموږ سره بیک اوسیپیټل نه دی، اوسیپیټل بون سایډ ته دا زموږ سره ایریا ټیک ده کنسیډر کې اوسه. دلته بسي دلته وګورئ دا زموږ سره څه دي سوپیریور سیریبرل آرټریز ده، صحیح ده، دا سوپیریور سایډ ته تللی ده او دا سوپیریور سایډ ته تللی ده. دلته کې څه دي پوسټیریور سیریبرل آرټري. نو سیریبرل خو یو مین آرټري وګڼه دا چې کوم دی را روانه ده، صحیح ده. دا دلته کې څه چل شوي ده، دا دلته یو لکه ګوره دا برین ته څه کي مینلی د دې کار څه دي برین ته د بلډ سپلای کول. نو برین ته څنګه سپلای کیږي د دې په ترو باندې کیږي. تاسو ته بیا چې کوم دی نو یو شارټلی وایم ګوره زموږ سره ورټیبرل آرټري راشي هغه چې کوم دی نو بیسل آرټري دی جوړ شي. دغه بیسل آرټري موږ سره چې کوم دی نو دې ته موږ سیریبرل آرټري وایو چې کوم برین ته رادننه شي. نو برین سیریبرل آرټري اوس دا ډیوایډ شوي ده پورته، یو موږ سره پوسټیریور سیریبرل آرټریز ده، صحیح ده دا ټیک ده. او دې خوا چې کوم دی دې خوا پوسټیریور سیریبرل آرټریز ده، صحیح ده، دواړو سایډ ته دي که نو برین ته دا د برین چې کوم شاتنۍ حصه ده دا دې ته څه کي سپلای کي د بلډ. اوس راځه دا زموږ سره چې کوم دی نو دا دې ته څه وي دې ته کمیونیکیټنګ آرټریز ورته ویل کېږي. دا دی پوسټیریور کمیونیکیټنګ آرټري دی، یو دا ده ټیک ده. نو دا څه شي دغه سیریبرل آرټریز مین چې کوم بیسلر آرټریز ده دا روانه ده داسې. دلته بیا سیریبرل آرټریز ته کنورټ شي، یو دا پوسټیریور سیریبرل آرټري ده، دې خوا پوسټیریور دا یو سایډ ته لیفټ سایډ ته د رایټ سایډ ته، صحیح ده. اوس څه کېږي دا داسې روانه ده، دا چې کوم دی دا زموږ سره چې کوم ده دا ځینې دي پکې دا موږ څه وایو میډل مطلب سیریبرل آرټریز ته وایو. څه شي میډل سیریبرل آرټریز، صحیح ده. نو دا د دې سره کنیکشن کې ولګي چې کله او دې ته مینلی موږ انټرنل کیروټیډ آرټري وایو. څه انټرنل کیروټیډ آرټري د دې سره کنیکشن شوی دی د پوسټیریور کمیونیکیټنګ آرټري. اوس دغه پوسټیریور کمیونیکیټنګ آرټري بیا دلته کې دا اوس د برین هغه مخکینی حصه شوله موږ چې تاسو ته مخکې وي چې زموږ دا تندی نه دی، تندي د شاته چې کوم برین دی دې ته چې کوم سپلای راوړي بلډ هغه زموږ سره څوک راوړي هغه انټیریور سیریبرل آرټریز راوړي. په خبره پوه شولې. او دقه د دې دا خو بنګ داسې راوړي که دا دوه یې نه دواړو سایډونو ته برین ته اوس دا راوړي دلته کې یو کمیونیکیټنګ پروسس دی. نو دا دواړه را یوځای کړي through the دا رايوځي کی through the anterior communicating artery په ترو باندې. تاسو اوس په دې سکیچ باندې پوه شولئ دغه شانتې زموږ سره بلډ چې کوم دی نو څه کېږي واپس هغه بیا ځي هغې ته موږ وینیس ریټرن فلو وایو، هغه موږ بعد کې په دې پارټ کې انشاءالله وایو. نو تاسو اوس کلیر شولئ که سیمپل ورټیبرل آرټري زموږ سره برین ته څنګه وردننه شي چې وردننه شي دا دوی دا بیسلر آرټري یوې ته کنورټ شي، دغه یوه چې کوم دی بیا پوسټیریور سیریبرل آرټري ته دواړو سایډونو ته بیا دغه پوسټیریور چې کوم دی نو هغه څه کېږي پوسټیریور کمیونیکیټنګ آرټري په ترو د انټرنل کیروټیډ آرټري سره ولګي او دغه د انټرنل کیروټیډ آرټري نه چې کوم دی نو دا بیا څه کېږي ترو د انټیریور سیریبرل آرټري په ترو باندې د کمیونیکیټیو انټیریور آرټري سره ولګي. صحیح ده جی. دې ته تاسو دې پکچر ته لږ غور سره وګورئ انشاءالله دا تاسو یو پیره نیمه جوړ کړئ په پیج باندې بیا به تاسو ته انشاءالله یاد شي. اوس دا موږ چې څنګه څونه خبرې وکړئ دا دقه خبرې دي صرف تیوریا دې راړولې دي. نو ګورئ ورته اوس زموږ سره دا دی چې سیریبرل سرکولیشن دی. Cerebral circulation دا دی چې the greater part of the brain is supplied with arterial blood by an arrangement of arteries called the circle of arterius یا circle of Willis. ټیک ده دا دواړه ام سی کیو د فاریا ساته چې برین ته چې کوم سپلای کیږي نو دا یو سرکټ غوندې راټ شوي. اوس دلته کې یو بله دا خو تاسو ام سی کیو د فاریا ساته چې سرکل اف ویلس زموږ سره چې برین ته کوم arterial blood سپلای کیږي نو دا د ترو د سرکټ په ترو باندې کیږي سرکولر. اوس ریزن څه دی وجه څه ده دلته کې چې دا د سرکلر ولې دی وجه دا ده که چېرته دا اصل کې زموږ ته پته ده برین کنټینیوسلی ګلوکوز استعمالي. اوس که دا ګلوکوز چېرته دته لږ کمیږي نو چې کمیږي نو دا خو برین خو ډایرکټ ډیټ کیږي خرابیږي کوما ته ځي انسان. نو چې کله کوما ته ځي او ډیټ کیږي نو
د دغه د وجې الله پاک چې کوم دی دا څه کېږي او الټرنیټیو که چېرته دا پاتوی خرابه شوه نو دا پاتوی خو ټیک ته که نه نو ریزنز دا دی چې کنټینیوس فلو برین ته کېږي د دې وجې دا سرکل اپ ویلس رخ شوی دی. صحیح ده جي تھرو د ریسرچ موږ تاسو ته خبره وکړله. اوس څه دي دویم نمبر پوینټ ته راځي چې 4 لارج آرټریز کنټریبیوټ چې کوم دی نو ټو اډس فارمیشن 2 موږ سره انټرنل کیروټډ آرټریز دي او 2 ورټیبرل آرټریز دي. صحیح ده ګورئ تاسو هغه سکیچ لږ په دماغ کې راولئ ځان ته. دریم نمبر پوینټ وي د ورټیبرل آرټریز ارایز فرام د سب کلیوین آرټري چې کوم زموږ سره کلیوین آرټري ده که نه راغلی ده د هارټ نه د ایروټا نه چې کوم آرټریز جدا شوي دي هغه راغلی دي او څه شي پاس افورډ تھرو د فورامنا in the transverse process of the cervical vertebra enter to the skull through the foramen magnum. تاسو ته مو وختي خبره وکړله نو through the foramen magnum دغه چې کوم آرټریز دي ورټیبرل هغه را دننه شي برین ته څه چلو شي بیا then join to form a basilar artery. تاسو ته مو وایي چې به basilar artery جوړېږي. the arrangement in the circle of Wallace دغه سرکل دی بیا څو کې فارم کې ارینجمنټ وکړي جوړ شي د دې نه it's such that the brain is a whole receive an adequate blood supply even when a contributing artery is damaged and during extreme movement of the head and neck. کله چې ګوره دا وجه څه ده دلته کې تاسو ته دا ووایي که نه وجه ته وویلې چې دې ته څه کېږي کنټینیوس سپلای کېږي بلکې ای کنټریبیوټینګ آرټریز دي په دې کې مختلف قسم که چېرته هغه آرټریز ډیمیج شولو نو دې ته نور چې کوم دی نو څه مسله ونی لکه چې ډېر ټوټل نه وي خراب شوي نو دې ته بیا هم چې کوم دی نو څه کېږي د بلډ هغه سپلای ورته کنټینیوس وي. پوه شوې په خبره باندې نو د دغه وجې سرکلاب وایلس جوړ شوی دی. اوس سیریبرل سرکولیشن چې کوم دی دې ته ګورئ انټیریرلی او پوسټیریر دوه ځایونو باندې کېږي که نه یو انټیریر سایډ ته کېږي بل پوسټیریر سایډ ته کېږي. نو ګورئ انټیریر والا ته ګورئ چې کوم مخې ته برین حصه ده تندې چوتو بیا موږ سره څه دی فرنټ. اوس د two anterior cerebral artery form from the internal carotid artery وختي چې مو خبره کړه and joined by the anterior communicating artery. تاسو ته پته ده چې کله موږ وختي دلته کې داسې آرټریز وو هغه موږ څه کړو داسې جوائن کړل سره او دلته کې دوه آرټریز وو که نه یو دې سیټ ته یو دې سیټ ته نو دا زموږ سره انټیریر سایډ دی دا ټول زموږ سره څه دی دا انټیریر سایډ دی چې کوم انټیریر آرټریز دي. ٹھیک شه اوس راځو پوسټیریر نو پوسټیریر the two vertebral artery join to form the basilar artery. After the traveling from the short distance the basilar artery divide to form the two posterior cerebral artery each of which is adjoined at the corresponding internal carotid artery by the posterior communicating artery completing the circle. ٹھیک شه نو دا هغه څیز دی تاسو ته مو وختي دا راښکه او هغه چې کوم دی نو داسې دا زموږ سره انټیریر سایډ دی او دا بل چې کوم دی زموږ سره اوس دا خو انټیریر خبره وشوله مونږ دا خبره وکړه که اوس د دې نه بعد دلته داسې جوړېږي دا چې کوم زه جوړوم اوس په دې ټایم کې داسې دي دا زموږ سره پوسټیریر سایډ جوړېږي. ټیک ده دا بیسلر آرټري دی دا یو بیسلر آرټري سي یو وایي صحیح ده او دا ورته راغلی د دوو نه نو دا څه چل شوي ده دا پوسټیریر سیریبرل آرټري ده دا هم پوسټیریر سیریبرل آرټري ده دا ورسره چې کوم پوسټیریر کمیونیکیټینګ آرټري دي دا هم پوسټیریر کمیونیکیټینګ آرټري دي دا د انټرنل کیروټډ آرټري سره لګېدلي دي صحیح ده که نه نو دغه شانتې دوی دغه خبره کوي نور په دې کې هېڅ نشته دی. اوس دي بل پوینټ 3 نمبر چې فارم د سرکل د انټیریر سیریبرل آرټري رایز فرام فارورډ to supply the anterior part of the brain. ټیک تا کوم چې د انټیریر سایډ نه دی هغه انټیریر سایډ ته سپلای ورکړي چې کوم څه دي د میډل سیریبرل آرټریز دي هغه څه کې فاست لیټرلی ټو سپلای د سایډ اف د برین چې کوم سایډ دی هغې ته میډل آرټري ورکړي میډل سیریبرل آرټري او چې کوم پوسټیریر سیریبرل آرټري دی هغه سپلای ورکړي پوسټیریر پارټ اف د برین ته سیمپل. برانچ اف د بیسلري آرټري سپلای پارټ اف د برین سټیم. اوس کوم چې د بیسلریز آرټري دي دا هم پرنسیکوز دپاره یاد لري شي که نه چې د بیسلر چې کوم آرټریز ده د دې چې کوم برانچز دي هغه برین کې کوم ځای ته دغه ورکړي بلډ سپلای نو تا ته به لیکلي چې مډ برین هاینډ برین پور برین او برین سټیم نو چې تاسو له MCQ درځي دا برین سټیم ته زموږ سره څه کېږي سپلای کېږي. اوس دا هغه آرټریز دي چې کوم زموږ سره
سرکولیشن کی. د سرکټ چې کوم جا جوړ کړل کنه سرکټ arteriosus is circle of wires MCQ لپاره یا ساده چې is therefore formed by د دې سیزونو او ګورو 2 anterior cerebral artery دي 2 internal carotid artery دي دا 2 anterior cerebral artery شو دا دوانه چې کوم دي 2 internal carotid artery شلو ٹھیک شو. بل چې کوم دي نو دې ته وګورئ تاسو دا communicating چې کوم arteries دي انټیریور والا دا د کمیونیکیټینګ آرټریز او پوسټیریور والا دا تاسو چې ما د دې مخکې څه وکړو دا انټیریور کمیونیکیټینګ آرټری دي او زموږ سره چې کوم دا پوسټیریور کمیونیکیټینګ آرټریز دي. صحیح ده دانګو شو بیا موږ سره چې کوم پوسټیریور سیریبرل آرټری نو پوسټیریور سیریبرل آرټری زموږ سره دا دي. صحیح ده کنه. او چې کوم ون بیسلر چې کوم آرټری ده نو هغه بیسلر آرټری زموږ سره چې کوم څه ده هغه دا ده مین دا ده او چې کوم ورټیبرل آرټریز دي هغه دا دي دوه. صحیح ده کنه خبره ورسېده نو دا قشان دي د ډایګرام کې تاسو یاد کړئ انشاءالله بیا به چېرته نه خطا کېږي. بیا زموږ سره چې دا دلته یادول په دې وجه ضروري دي چې تاسو کې ایچین کې چې کوم دی انشاءالله په هغې به موږ تاسو ته وایو نو په هغې کې تاسو ته د هغې ډیزیز معلومول غواړي نو چې دا ډیزیز معلوموي نو چې انسان ته مخکې پیتوفیزیالوجي اناټومي فیزیالوجي پته وي. صحیح ده محنت وکړئ دا ټیک دی. اوس موږ سره سیریبرل بلډ فلو چې کوم دی هغه څنګه کېږي نو ګورئ د بلډ فلو ټو د برین maintain at approximately 7,500 milliliter minute or 1/6 or 20% of the resulting چې کوم resting cardiac output. مقصد دا دی که چې ته په ایم ایل کې موږ ته یادي نو په پر منټ کې 750 چې کوم دی نو څه کېږي ایم ایل زموږ سره برین ته ځي ترو د د دې مطلب د دې آرټریز په ترو باندې برین ته او که د کارډیک عموما ټوټل په پرسنټیج کې خبرو کوو نو 20% د کارډیک آوټپوټ برین ته ځي. اوس د cerebral auto regulation is the ability of the brain to maintain constant cerebral blood flow deficit change in systemic arterial چې کوم پریشر دی ګوره دا په خپله خود به خود څه کېږي دا آټو ریګولیشن سیسټم دی د سیریبرل د دې آرټریز دا ټیک ده که نه نو دا څه کېږي په خپله خود به خود دا څه کېږي دا خپله بلډ فلو مینټین ساتي چې کوم په آرټریز کې پریشر دی. This allow the cerebral cortex to adjust cerebral blood flow locally to justify its metabolic need. نو ګوره دا څه کېږي cerebral cortex چې کوم دی نو دا څه کېږي دا ایډجسټ کېږي کله دې ته د څه کېږي د میټابالیک مطلب میټابالیک نه څه کېږي دې ته ګلوکوز ضرورت دی که نه برین ته اونلی ګلوکوز ځي چې کله ګلوکوز ورته ځي نو دغه ګلوکوز که چې د میټابالیزم کمیږي نو دې څه کېږي د میټابالیزم سټارټي تھرو د cerebral artery میسیج په ذریعه باندې. صحیح ده که نه نو بیا څه شي د آټو ریګولیشن اف cerebral blood flow is efficient within a mean arterial pressure چې کوم دی ایم ای پی څه mean arterial pressure په آرټریز کې خپل پریشر دی چې څه کې دا مینټین کړي رینج اپ اپروکسیمیټلی دا څونه دی 60 نه والا 140 mmHg پورې. نو دا MCQ لپاره یا ساتي چې کوم په mean arterial pressure چې کوم دی څونه پورې دی 60 نه د 140 پورې. اوس موږ سره چې کوم دی 4.8 blood pressure fall below the 60 کله چې blood pressure کم شي د 60 ننګه نو بیا څه کېږي cerebral blood flow become severely compromised. کله چې زموږ سره د 60 نه کم شي نو 60 نه خو دا زموږ سره minimum level دی نو کله چې د minimum نه کم شي نو د minimum نه چې کم شي نو بیا څه کېږي severely compromised شي برین نو بیا څه چلو شي and if it is arise above the upper limit of autoregulation blood flow increase rapidly and stretches and several vessels. نو کله چې بیا څه وکړي دته د بلډ فلو کمه شي نو دی دا ویسل چې کوم دي نو هغې کې خپل آټو ریګولیشن سیسټم شته که نه نو دغه د آټو ریګولیشن سیسټم اکټیویټ شي او زموږ برین چې کوم دي نو هغه څه وکړي خپل چې کوم ویسل دي په برین کې هغه سټریچن سټارټ کړي اوور ایکسټینشن یې وشي چې کله اوور ایکسټینشن وشي نو اکثر پکې رپچر وغیره وشي نو بیا موږ وایو سیریبرل هیمریج وشو یا موږ سیریبرل سټروک وشو یا موږ وایو هیمریجک سټروک وشو. اوس راځو هغې پسې دا خو موږ د آرټریز خبرو که چې آرټریز څنګه بلډ سپلای کړي کم آرټریز دي اوس د برین نه واپس څنګه فلو راځي په خبره ورسېدی چې برین اکسیجنیټډ بلډ یوز کړي برین آرټریز له اوسي نو چې واپس یې راوړي برین هارټ ته هغه به یې په کومه طریقه راوړي نو هغه موږ ته موږ وایو وینیس ریټرن. صحیح ده
فرام د سیریبرل. ها جی اوس ګورئ موږ سره چې کوم دی که نه venous blood چې کوم دی نو from the head and neck is returned by deep and superficial چې کوم وین دی نو چې کوم موږ سره وین بلډ فلو د هغه څه کي د هیډ د نیک او د مختلفو د ډیپ ایریا نه څه کي او سوپرفیشل وین څه کي دا واپس کوي. اوس سوپرفیشل وین څه کي سوپرفیشل ویل ریټرن venous blood from the superficial structure of the face and scalp and unit to form the external jugular vein. نو ګوره superficial مطلب دا چې کوم زموږ سره outer part دی د برین هغې نه چې کوم دی څه کي چې کوم بلډ کلیکشن دی هغه وکړي چې کله یې وکړي نو دی لاندې راوړي څه ته external jugular vein ته. venous blood flow from the deep area. اوس دغه موږ superficial مخکې دویم پوینټ کې خبره وکړه لاندې چې کوم پوینټ دی هغه موږ سره د څه په باره کې دی د مطلب د ډیپ په باره کې دی دا venous صحیح ده. اوس داسې form the deep area صحیح ده deep area of the brain is collected into channel called the dural venous sinuses. څه شي dural venous sinuses نه دي څوک دا چینل دی د دې نه کلیک کی چې د دې نه کلیک کړه بیا څه شي which are formed by layer of the dura mater ټیک ده line with the endothelium. نو د دې چې کوم dural venous sinuses دي نو دا جوړ د ډیورا چې کوم زموږ سره د مننجیز کم سیز کې چې زموږ سپاینل کارډ پروټیکټیو دی برین پروټیکټیو دی هغه ایریا د هغې چې کوم درې لیر دي ډیورا ارکنایډ پیا د هغې ډیورا چې کوم دی نو ټولو آوټر سایډ پارټ دی. دغه ځای کې زموږ سره څه کېږي که چېرته یو بلډ ویسل وي د هغې ریټرن فلو دغې ته موږ ډیپ فلو وایو ډیپ وین ریټرن فلو. اوس راځو چې څنګه کېږي ګوره پراسس ته اوس پیتوفیزیالوجي ته ګوره پیتو ته ګوره څنګه چې نو venous return څه کېږي د main venous sinuses are listed below چې کوم main venous چې کوم sinuses دي که نه هغه دا دي لمحو چې کوم sinus دي که نه د superior sagittal sinuses carry the venous blood from the superior part of the brain. د کوم چې superior sagittal sinuses دي هغه د superior part نه څه کېږي brain چې کوم blood supply ده venous blood deoxygenated blood هغه د برین نه راواخلي بیا څه وکړي په دویم پوینټ کې دا چې د inferior sagittal sinuses lie deep within the brain and falls backward to the form in sagittal چې کوم state sinuses دی بیا سټرکچر کې تاسو موږ خو په ډیټیل سره ووایو صحیح ده. نو دې څه کې inferior چې کوم انسایډ دی ډیپ دی هغې راوالي او د هغې نه څه جوړ شي سټیټ ساینسز جوړ شي سټیټ صحیح ده. او سټیټ ساینسز بیا وي دا سټیټ ساینسز دا ریټرن کې څه ته بلکې رن بیکورډ اینډ ډاونورډ. بیکورډ مطلب دا دی چې کله روانه کړي که نه نو د دې څه کې بیکورډنګ یې بوځي ځکه چې دا خو د ټولو برین د هر پارټ نه رالي که نه نو د دې شا سایډ ته سپینل کارډ ته سیده کړي او په ښکته نو دا بیکورډ شو او مطلب downward to become the left transverse sinuses. The transverse sinuses begin in the occipital region. They run forward and medially. Forward مخکې لاړ شي او په ښکته باندې دا څه شي entry blood supply روان شي په وین کې. خجی اوس in a curve grow the skull to become continuous with the sigmoid sinus. بیا دا sigmoid sinuses د چې کوم continuous flow start شي او the sigmoid sinuses are a continuation of the transverse sinuses. دا transverse sinuses چې کوم continuation inferior it continues at the internal jugular vein ته وشي د دې supply when a unit with a subclavian vein carry blood from the upper limbs to form a یا brachiocefalic veins ته چې کوم مینلی راشي. نو دا زموږ سره ټوټل بلډ فلو ده دا خو تیوري وه اوس دې کې سټرکچرز ده تاسو ګورئ ورته اوس ګورئ دې خوا د سټرکچر ده تاسو اوس وګورئ ټیک ده. دا زموږ سره چې کوم دی انټرن هغه چې کوم ډیپ زموږ سره څه دي وین دي وینیس سیسټم دی صحیح ده دا ډیپ دي دا سټرکچر څه دا ډیپ وین دي او دا چې کوم دي زموږ سره څه دي دې ته انفیریئر سیجیټل ساینسز دا دي انفیریئر ورته ویل کېږي او چې کوم سوپرفیشیل یا سوپر
سوپیریور چې کوم سیجیټل ساینسز دي هغه دقه دي. دقه دا دواړه را یوځای شي، سوپیریور سیجیټل ساینسز او انفیریور. ټیک ده، دا سوپیریور شو دا انفیریور شو یا ډیپ شو. نو دا چې را یوځای شي نو دا زموږ سره څه جوړ کړي؟ سټریټ ساینسز جوړ کړي. دغه سټریټ ساینسز بیا زموږ سره څه شي؟ دا دواړه کمباین شي، د دې نه یو جوړه شي ته موږ ټرانسورس لیپ ساینسز ورته ویلی کېږي. دا د لیپ سایډ نه یو د رایټ سایډ نه، دا د لاندې سټرکچر کې شته دی. ښه جي، اوس دقه زموږ سره مین دي. بس چې کوم ټرانسفورس ساینس جوړ شي هغه زموږ سره بیا لیف انټرنل جیکولر وین ته راشي، او جیکولر وین په ترو باندې بیا زموږ سره چې کوم مین وین دی ټیک ده هغې ته کنورټ شي، او ترو د دې نه بیا بریکیوسیفیلک ته لاړ شي. او بریکیوسیفیلک چې کوم دی نو ډایرکټ څه ته وشي؟ سوپیریور وینا کیوا ته څه وشي؟ هغه په هارټ کې چې کوم رایټ ایټریم دی هغې ته اوپن شي او د هارټ ته کنورشن وشي. او دا د لاندنګ سټرکچر دی، صحیح ده. بیا اوس زموږ سره چې کوم بی بی بي ده، اوس بی بی بي دا بل یو پوینټ دی، ټاپک دی پکې، دا تاسو چې کوم ځان کلیر کړئ. بی بی بي ډېر زیات اهم دی، صحیح ده جي. بلډ برین بیریر د دې چې کوم سیلز دي لمې خو موږ ته ووایو چې دا ولې څه دپاره ضرورت دی. ګوره چې کله زموږ په بلډ کې زموږ د بلډ نه څه کي، زموږ برین خوراک اخلي یا زموږ نرف سیسټم چې کوم دی نو هغه خوراک اخلي زموږ د بلډ نه. نو دقه بلډ نه د خوراک نرف سیسټم ته او برین ټول زموږ سره د نیوران نه جوړ دی. نو نیوران مطلب برین ته چې کوم نه خوراک ته بلډ نه سپلای کېږي، نو دا خو ټوټل خو نشي تللی که نه، په بلډ کې خو هر رنګه میټیریل وي. نو دا یو سیل دی، د موږ ایسټروسایډ سیل وایو، د ټول نه امپورټنټ او ټول نه زیات سیلز موجود زموږ سره سپورټیو سیل دي دا. نو دې داسې چلو کې چې کوم زموږ سره د ده ته ضرورت وي د خوراک برین ته، هغه دې سلیک کړي او نور ریفیل کړي، نور واپس په بلډ کې ریټرن شي. په خبره پوه شئ امپورټنس مین فنکشن د دې څه دی. اوس راځئ تیورۍ ته. The main supporting tissue of the central nervous system, صحیح ده، are found in a large number and adjacent to blood vessel with their food process forming a cells around them. ٹھیک ده. اوس زموږ چې کوم دی نو مطلب برین ته د څه کي هغه چې کوم خوراک دی هغه څه کي دی دیو ته ریټرن کوي برین ته، صحیح ده، د بلډ نه. ښه جي، اوس موږ سره دا له ټول نه زیات موجود دی. دویم پوینټ کې دا دی چې this mean that the blood is separated from neuron by the capillary wall چې کوم endothelial cells دی and basement membrane and the layer of the astrocyte food process which together is called the blood brain barrier. مطلب دا دی چې دا زموږ سره بلډ ویسل تللی دی، ټیک ده، دې کې میټیریل دی. نو دا زموږ سره چې کوم دی نو داسې یو ساره چې کوم دی نو نروس هر نیوران ته لیکه نه هر ځای کې موجود دي. نو دغه نیوران په میز کې زموږ سره چې کوم دا سیل دی ایسوسایډ دی، دا داسې لګېدلي وي، دلته کې د دې خپله پاتوی وي، د دې نه دې څه کې مختلف قسم میټیریل چې کوم ضرورت وي برین ته هغه دې ځان ته څه کې کنورټ کوي او بس خپل سروایول پې کوي. نو د دې چې کوم ممبرین دی هغه سره څه کېږي لګېدلي وي د نیوران څرنګه او د بلډ ویسل څرنګه انډوتیلیل سیل چې پکې. ښه جي، endothelial cell and it is basement membrane دا څه شوي وي، د دې مطلب دا دی چې یو ځای شوي وي. اوس دریم نمبر پوینټ کې دا دی چې د بلډ brain barrier is a selective barrier that protects the brain from potentially toxic substances and chemical variation in the blood. کله potential harmful substances دی هغه داسې کې selective رجی کوي او په دې وجه دې ته موږ سلیکټیو بیریر وایو چې کوم د ده خوښې هغه سلیکټ کوي او چې کوم یې نه خو هغه ریپیل کوي. بس دغه پوینټ دی. اوس زه د اکسیجن، کاربن ډای اکساید، ګلوکوز and other lipid soluble substances, for example alcohol, quickly cross the brain barrier into the brain. Some large molecule, many drugs and inorganic amino acids pass more slowly from the blood to the brain. تاسو یا ساده ګوره زموږ سره کوم پیډ سالوبل سبسټانسز دي هغه د برین ته ډایرکټ چې کوم دی نو څه کېږي هغه انټر کېږي. لکه مونږ هسې نارملي خبره دا ده که نه چې یو انسان دی چې کوم دی نو څوک شراب وغیره داسې څیز استعمالوي الکوهل وغیره د هغوی څه وي هغوی برین چې کوم دی هغوی ډېر زیات زر اریټیټ کېږي، جنګ وغیره دا څیزونه سټارټ کېږي. وجه دا چې ګوره د دوی چې کوم دا دوی الکوهل وخوري نو چې دغه الکوهل اوس کي نو هغې د وجې دا برین ته لاړ شي، چې برین ته لاړ شي نو برین باندې دا ډایرکټ افیکټ کي
او نیوران دله اکسایټډ کي نو چې نیوران دله اکسایټډ کي نو دی څه وي دی بیا په خپل دغه کې نه وي. اوس زموږ سره میننجي چې کوم دی نو میننجي ته خبر پوینټ راغی دا زموږ سره د برین and spinal cord are completely surrounded by a 3 layer of the tissue. 3 layer of the tissue دی د برین او spinal cord دواړو نه چې د موږ میننجیز وایو lie between the skull and the brain. ټیک ده د سکل او د برین په منځ کې دی دا سکل مطلب چې کوم کرینیم بون دی او چې کوم بیا موږ سره لاندې برین دی د په منځ کې دی څه کې between the vertebral foramina او دا د vertebral foramina په منځ کې هم زموږ سره موجود دی between ټیک ده and spinal cord and name from the outside to inside they are دی ټیک ده. نو دا کوم نمونه چې درکړي دي نو دا د آوټ ساید نه د ان ساید ته دي. لکه اوس که ډیورامیټر موږ خبره وکړو دا بهر آوټر موډس لیر دی لکه د دې سټرکچر داسې دی که نه ګوره دا زموږ سره سکل دی ټیک ده دا زموږ سره کرینیم ورته چې کوم موږ بون وایو ورپسې چې کوم دی زموږ سره دا ډیورا ده ټیک ده دا ډیورامیټر دی ډیورا دا ورپسې ارکانایډ میټر دی صحیح ده د داسې ارکانایډ میټر د دغه څه وایو بل چې کوم لیر دی هغه زموږ سره څه دی هغه پیا میټر دی صحیح ده او دغه شان دی بیا دلته برین موجود دی په خبره پوه شولی دا د دې سټرکچر دی. اوس د ډیورامیټر د ارکانایډ میټر آر سپریټډ بای د پوټینشیل سپیس کارډ د سب ډیورل سپیس کوم چې ارکانایډ او ډیورا چې کوم دواړه نه یو بل سپریټ شوي یا سب ډیورل سپیس دی. The arachidonic and pia matter are separated by the subarachidonic space ټیک ده او چې کوم پیا میټر دی او ارکاډونیک ایسیډ ارکاډونیک چې کوم لیر دی هغه زموږ سره په کوم یو په سب ارکاډونیک سپیس باندې سپریټ شوي دی کنټینینګ د سیریبروسپاینل فلویډ. نو دا ام سی کیو دپاره دی سیریبروسپاینل فلویډ په سب ډیورل سپیس کې پریزنټ دی یا په سب ارکاډونیک سپیس کې. نو ام سی کیو دا دی چې دا زموږ سره په څه کې موجود دی په سب ارکاډونیک سپیس کې. اوس دا زموږ سره چې کوم دی بیا تاسو ته پته د برین چې کوم پور میجر لوب دی پیراټل لوب دی پرنټل لوب دی اوسیپیټل لوب دی او سره چې کوم ټیمپورل لوب دی صحیح دی او برین سټیم وغیرہ سیریبیلم وغیرہ. اوس دا زموږ سره یو سټرکچر دی جنرلی دا موږ مخکې په اناټمي فیزیالوجي کې به تاسو ویلینګ وي په سیکنډ سیمسټر کې ټیک ده. دا زموږ سره سنټر سلکس دی سلکس دی ته لیکم چې دا زموږ سره داسې انډنټیشن غونته شوي وي ټیک ده. دا موټر کارټکس دی مومنټ چې کېږي فرنټل لوب دی ججمنټ پورټ وغیرہ ولنډي کنټرول دغه دوه امپورټنس چې کوم د ام سی کیو دپاره دي چې بروکاس ایریا زموږ سره چې کوم سپیچ کنټرول دی هغه کوي صحیح ده او کوم چې زموږ سره ورنیکیز ایریا دي دا دوه ایریا تاسو یاد وساتئ ام سی کیو دپاره دا راځي چې کوم ورنیکیز ایریا دی هغه زموږ سره چې کوم سپیچ کمپریهنشن کوي مطلب یو کس خبره کوي هغه ستا برین کې ته وایې چې ها د دې دا مطلب دی نو دا زموږ سره ورنیکیز ایریا دی. اوس بروکاز ایریا چې کوم دی نو هغه ایریا دی چې کوم انسان سپیچ کوي بار بار دی چې کوم دی نو دی خبرې کوي دا خبرې چې کوم دی نه راځي ته موږ څه وایو دا کوم یو ریجن دی بروکاز ایریا دی. اوس موږ راځو چې کوم موږ TIAS ٹھیک ده موږ چې کوم ټرانزینټ اسکیمک اٹیک دی دا وایو د دې نه بعد چې کوم دی بیا سټروک سټارټ کړي نو سټروک په انشاءالله په تھرډ پارټ کې موږ سټډي کوو انشاءالله. تو transient are temporary episodic of neurological dysfunction caused by focal and local brain spinal cords retinal ischemia without acute infarction. دا موږ سره نارملی دا سیز دی که نه transient ischemic اٹیک چې دا کله ټمپرري یو اپیسوډ کله چې نیورولوجیکلی ډسفنکشن دی برین ته راشي صحیح ده یا د بلډ سپلای چې کوم دی یو ځای ته ټمپرري دی مطلب هسې لږ ټایم دپاره یا داسې څه مسله راشي چې بند شي ورته نو دغې د وجې مختلف قسم چې کوم دی نو په برین کې ډسفنکشن راځي سپینل کارډ کې برین کې دا شانتې آیس چې کوم ریټینا ده ټیک ده سره وجې ځکه چې دته بلډ سپلای نه کېږي نو اسکیمیا ورته لګي ګوره دې ریجن ته که تاسو د ورډ ستا ټرانزینټ مین کې چې څومره سره مختلف ایریا او ورسره اسکیمک څه دی چې مطلب د بلډ فلو چې کوم یو ځای ته کم شي او ورسره چې کوم اټیک دی هغه خو الرډي نو CVB the TIA reflect a temporary disturbance in a focal cerebral blood flow which reverse before infraction occur. مطلب دا دی چې داسې کې لږ د
سمال ټایم د پاره چې کوم د بلډ فلو ده هغه برین ته کمه شي نو د دغې وجې سیریبرل فلو چې کوم دی د دغې وجې دا ډسټربنس راشي خو دا دوباره چې کوم دی نو د امفراکشن نه مخکې دا واپس ریټرن وشي. ټیک شو. نو ګوره کله چې د بلډ سپلای زموږ سره چې د بلډ سپلای مونږ سره کمه شوله که نه نو په دې کې څه کېږي اوس برین ته صحیح طریقې سره بلډ نه رسي نو چې نه رسي نو دا ډسټربنس کاز شي. اوس د کاز آف TIAS چې کوم دی ٹھیک تھا آر دا سیم ایز دوز آف دا اسکیمک اسٹروک ٹھیک تھا اینڈ انکلوڈ دا ایتھیروسکلوروٹک ڈیزیز اینڈ سیریبرل ویسل ایمبولائی. مطلب دا دی چې وجه چې کوم دی که نه ټرانزینټ اسکیمک اټیک د دې وجه هم کیدلی شي څنګه چې زموږ سره د اسکیمک اسټروک کیدلی شي د هغې وجه دا دي که نه چې ګوره یو بلډ ویسل چې کوم دی نو تنګ شو اثیروسکلوروټک پکې وشو مطلب چې کوم کولیسټرول ډیپوزیشن په یو بلډ ویسل کې وشو نو هغې چې کوم دننه لیومن دی هغه نری شي چې نری شي نو بلډ سپلای کمه شوه که نه نو د دې وجې کیدی شي دا. بل چې سیریبرل چې دا امبولای پکې را امبولای دا چې کله کلوډ بند شي هغه زموږ سره په بلډ کې ریوالو کېږي دې ته موږ څه امبولای ورته وایو نو دا د امبولای د وجې وي دا TIAS کېدلی شي. صحیح ده که نه. ہاں جی میں ویسے بھی ویلاس پر few seconds or minutes but no longer than 24 hours نو دا ګوره دا څه ټایم دپاره څه سیکنډس دپاره وي. صحیح ده. دا لکه د 24 هاورز نه زیات چې کوم دی نو TIAS نشي کېدلی. صحیح ده. که د دې نه سیوا کېږي نو بیا به چې کوم دی نو هغه زموږ سره سټروک وغیره دې سیزونو ته ځي. اوس دی may survive as a warning sign of the impending stroke مطلب زموږ سره د چې کوم ټرانزینټ اسکیمک اټیک دی دا د دې وارننګ ساین دی د څه څیزه د سټروک. که چېرته دا صحیح نه شو ټریټمنټ د دې ونه شو مطلب چې کوم بلډ تینر وغیره دې ور نه کړه چې ور دې نه کړه نو بس بیا به دې څه کېږي سټروک وغیره ته به ځي. وی ریورسیبل اسکیمک نیورولوجیکل ډیفیکټ. صحیح ده RIND ریورسیبل اسکیمک نیورولوجیک ډیفیکټ د دې ساین سمپټم دا دي که نه مطلب چې کوم ریورس کېږي هغه اسکیمک نیورولوجیکل مسله چې هغه زموږ سره دوباره صحیح کېږي نو د هغې ساین سمپټم سیملر ټو د TIA. صحیح ده. مطلب د دې په شانتي دي بٹ لاست فار مور دین 24 hours and resolve completely within 21 days without any neurological defect. نو دا زموږ سره یو بله د نیورولوجیکلي مسله ده چې کوم ته مونږ ریورسیبل اسکیمک نیورولوجیک ډیفیکټ ورته وایو دا د نیورال مسله ده. ټیک ده. وي دا د دې سیملر ساین سمپټم دي د ټرانزینټ اسکیمک اټیک په شان دي. صحیح ده. خو په دې ټرانزینټ اسکیمک اټیک کې او په دې RIND کې کم چې ریورسیبل اسکیمک نیورولوجیک ډیفیکټ دی په دې دواړو کې ډفرنس دا دی چې له 24 هاورز نه مطلب د 21 ډیز کې دا چې کوم دی نو څه کېږي واپس خپل ریکوري ته راځي. نو چې که ریکوري ته راځي نو خو ټیم یې واخیسته خو ریکوري ته ورغی که نه. خو زموږ سره چې کوم ټرانزینټ اسکیمک اټیک دی دا د دې 24 هاور نه کم په کمه چې کوم دی نو ټیک کېدل وشو نو ټیک ته کوي بیا به بله مسله سټارټ کېږي. اوس زموږ سره ټرانزینټ اسکیمک اټیک څه دي چې ټرانزینټ اسکیمک اټیک آر امپورټنټ بیکاز they may provide warning of impending stroke. ګوره دا وی امپورټنټ دی. امپورټنټ په دې وجه دی که نه دا الله چې څه کوي هغه دا مطلب هغه پلیننګ که نه چې مطلب څه وکړي ته د غټې مسلې نه په دې وړه مسله باندې څه کړي مخکې خبر کړي. که چېرته یو پرسن ته پته ولګي چې زما د TIAS شوی دی. صحیح ده. نو دا د ده په وارننګ ساین دی مطلب یو الارم دی چې دې څه وکړي خپل ټریټمنټ وکړي چې دا ښه شي. که دا ښه نه شو نو 50% of patient will suffer as ischemic stroke will reported having had a TIA. مطلب 50% خلک د دې TIA نه چې کوم دی نو دې څه کېږي دوی کنورټ شوي وي څه ته اسکیمک سټروک ته او اسکیمک سټروک خطرناک دی بیا کې بیا ډایرکټ د انسان ډیت کېږي and may never have such چې کوم ټریټمنټ. صحیح ده. اوس څه دي وي there is a higher risk of څه دي early stroke after TIA. نو د دې وي higher څه دي risk دی earlier stroke after دا مطلب چې کله TIA وي نو د دې نه بعد چې ډایرکټ پوه شي چې د به سټروک وغیره کېږي. نو 10 to 15% have a stroke within the 3 months. که چېرته د ټریټمنټونه کړه TIA نو 3 میاشتې بعد به چې د چانسز دي 15% چې دې څه کړي سټروک
کنډیشن ته دا پیشنټ لاړ شي. 50% اکرینګ 48 هاور او 50% چې کوم دی نو څونه خلک ریپورټ شوي دي هغه زموږ سره 48 هاور بعد چې کوم دی 2-3 ورځې بعد څه کېږي هغه انسان ډایرکټ سټروک ته تللی دی. اوس چلو شه چې ډایګنوسس of TIA before a stroke occurring may allow surgical and medical intervention. They prevent the eventual stroke and the associated neurological defect. ګوره دې دپاره چې کوم دی نو هو صحیح طریقې سره ټریټمنټ کېدلی شي میډیکلی یا سرجیکلی صحیح ده نو دا د سټروک د اکار کېدو نه مخکې له دا ټریټمنټ وکړئ نو تاسو به څه شي نورو چې کوم کمپلیکیشن دي کمپلیکیشن ته به لاړ نه شي انسان. اوس کلینیکلی مینیفیسټیشن زموږ سره TIA مطلب ټرانزینټ اسکیمک اٹیک څه دي دا دي. Symptom of TIA may be similar to those of the stroke and dependent on the location of affected vessel. مطلب دا خو مینلی ډیپینډ کیږي کنه چې په کم ویسل کې د داس مسله راغلی ده او په ځای کم ځای کې د صحیح ده. weakness or numbness on one side of the body صحیح ده. inability to speak and understand language and lack of coordination except they don't last as long. مطلب دا کله چې یو TIA وي کنه نو دغه د وجې انسان چې کوم یو سایډ وي هغه به لږ لږ چې کوم دی نو خپل مړ کېږي به صحیح کار به نه کوي. چې کله صحیح کار نه کوي نو بیا به څه کېږي دی به صحیح خبرینګ نشي کولی او صحیح څیز به انډرسټینډ کولی نشي. لکه دا برین سره ټول مسله ریلیټډ شي که نه بیا او چې کوم کوارډینیشن دی خلکو سره کوي نو دی به څه کېږي دی به بیا صحیح طریقې سره نشي کولی صحیح ده. خو اکثر دا دی که زیاده دی څه کې لانګ پرولانګ سایډ ته واوړېده مطلب د 24 هاور نه دی واوړېده او ټریټمنټونه شو. any combination of the symptoms described for stroke lasting more than a few seconds should be considered as a possible TIS. مطلب دس دی کم مختلف قسم ساين سمپټم چې کوم دی نو کوم سټروک کې دي کنه ډسکرایب کیږي نو هغه څه کېږي مطلب تا ته پیو منټ کې تا ته ښکاره نه شولو دغه چې کوم لینګویج ته صحیح طریقې سره نشي کولی ویل نشي کولی نو دغه ټول به د نه بعد څه کېږي شوډ بي کنسیډر ایز ا پوسیبل دا تا ته پته چې دا زموږ سره TIA ده. ان ایکسپلین ډیزینس یو انسان ته چې کوم دی نو ډیزینس ورته راځي سر پې ګرځي داسې مطلب پوه شي. ان ایکسپلین هر ټایم کې یا سډن اگزر کریټینګ هیډ مطلب داسې هیډ ایکس وي چې دی بس وي چې دا سر رانه څه شو مطلب ختم شو نو دا سره څه دي سډن ډیر سیویر پین مطلب سو دی ایکسټرا کریټینګ کوم دی که نه ایکسټرا کریټینګ هیډ ایکس سیویر پین. One additional common symptom of the TIA is transient monoocular blind. main چې کوم دی که نه تاسو یا ساتئ MCQs دپاره که تاسو وایي چې مین سمپټم د TIA څه دی هغه بلډ ویژن دی ویژن لاس دی صحیح ده ځکه چې آلسو نون از د ایمیوروسس فیوګس ورته ویلی کېږي چې کوم فلایټ اف ډارکنس مطلب څه کېږي بیا دی د ډارکنس ته لاړ شي مطلب دی ته فوټو فوبیا کېږي دی د رڼا نه چې کوم دی دی بیا یریږي دا یا ساتئ صحیح ده. This is a brief change or distortion of a stroke in one eye that is often described as a misting, clouding, blurring, spottiness, and sensation of the blind and being drawn over the eyes. مطلب په آیز باندې خړه راشي او دا سپاټس پې راشي او برننګ کېږي او کلاوډینګ پې راځي ټیک ته ورځې خړ ار دا ټول مسلې بیا د څه شي نو مین سمپټم د TIA چې کوم کلینیکل دی هغه څه دي TIA صحیح ده. اوس زموږ سره چې کوم ډایګنوسټک ټیسټ دي هغه دا دي چې مطلب څه شي یو پیشنټ اغله به مونږ اسکلټیشن فار کیروټډ بروټس وکړو د مختلف دا زموږ سره یو ساوند دی بروټس ابنارمل ساوند دی دغه بله چیک وکړو چې دا څه راته صحیح نه راته نو دی بیا دته څه دی کیروټډ کې څه خامخا اتیروکلوروټیک مسله شوې ده نیرو شوې دی د بلډ ویسل. سټي سکین رول آؤٹ د سټروک اینڈ ادر نیورولوجیک ډیفیکټ یا ډوپلر چې کوم دی نو کمپیوټرایز ټوموګرافیک انجیوګرافي ته وکړو یا هم سره MRI سټډي ولې وکړو صحیح ده چې موږ ته پته ولګي د آرټریز وغیره انټرنل هیومن دغه شوی خو نه دی تین شوی خو نه دی چې کله تین شي مطلب کولیسټرول وغیره پکې ډېر زیات بولډ اپ شي نو بیا صحیح بلډ فلو نه کېږي برین ته. سیریبرل انجیوګرام چې کوم دی هغه هم وله کولی شو چې مطلب بلډ کې وله هغه
زغوي کیمیکل هغه ته انجیک کی او بیا ول ایکس ری وکړو صحیح پته ته ولګي. چې کوم ای سی جی دا هغه از د ارټریل چې کوم فیبریلیشن دا چې کولی چې صحیح طریقې سره کارډیک پمپینګ کوي کنه کی. بیا ټرانس توریسک چې کوم ان ټرانس اسوفیجیل ان انسو ایکوکارډیوګرافي to rule out valvular disorder مطلب یا موږ څوک چې د کوم انټرنلی چې کوم والز وغیرہ دي هغه ول ټول چیکو صحیح ده. اوس د کې مین ډیفرنس دی ته تاسو وګورئ صحیح ده. اوس د دې نه بیا چې کوم دینو د موږ سره بیا سټروک سٹارټ کیږي. سټروک په بیا موږ په بل لیکچر کې سٹارټ کوو ان شاء الله. دا زموږ سره څه دی د سټروک اینڈ مینی سټروک مطلب ګوره ټي آی ای دا کنډیشن دی چې the transient ischemic attack TIA's mini stroke result when a cerebral artery is temporarily blocked. شي سیدا په TIA کې چې temporary block کی decreasing the blood flow to the brain ته چې کوم blood flow کم شي. mini stroke result from the complete blockade of a cerebral artery leading to death and brain cells and permanent loss of the certain function. او بیا چې کوم زموږ سره stroke وغیرہ وي نو هغه ته مکمل بلاکیج وشي او برین تپلو ختم شي او برین ډیت شي. اوس دې کې ډیفرنس تاسو لوګ اند کې وګورئ ټیک تا. دې کې ټي آی ای دا دې ته سګي دې ټمپرری بلاکیج اف دا دې ته وګورئ دا ټمپرری دی خیال لې. ا دې وګورئ دا زوم سره سټروک ته چې کوم سره کمپلیټلی بلاک شي لګا دی کمپلیټلی بلاک شوی دی پیډز پکې اکمولیټډ شوی دی صحیح ده. بیا موږ سره چې کوم نه کنه اوس دا ټمپرری سکیږي دا ټمپرری دا ریډیوس کیږي دا فنکشن واپس ریډیوس کیږي کوم ځای بلاک شي وغیرہ. خو ایریا اف د برین سیلز ډیت دا ډیت شي او انسان چې کوم نه سو شي هغه نور کمپلیکیشن تلاړ شي چې برین ډیت شي یو ریجن هم پکې نو بیا انسان ته ډیت خامخا واقع کیږي. حاجی اوس راځم دا یو زموږ سره لاست سلایډ دی صحیح دی جی. دنه بعد بیا سټروک سٹارټ کو. نو سټروک د زموږ سره برین اٹیک هم ته ویل کی. سټروک از دا سنډروم سټروک زموږ سره سنډروم دی صحیح ده چې ا ګروپ اف ډیزیز اف اکیوټ فوکل نیورولوجیکل ډیفیکټ فرام د واسکولر ډس order that injury brain tissue ټیک ده. مطلب دې سره چې یو نیورولوجیکل ډس order چې د وجه برین ټیشو شي ډیت شي صحیح ده کنه. اوس بیا موږ سره چې کوم A stroke occurs when a part of the brain is damaged. کله چې brain part damage نو stroke ولګي. Also called the cerebrovascular accident نو متویل کی یا brain attack متویل کی یا apoplexy متویل کیږي. اوس زم سره refer to any functional abnormal کله چې څنګه functional abnormality راشي په سنټرل نروس سیستم کې نو د هغې وجې that occur when the normal blood flow یا supply to the brain is disturbed. blood flow چې کوم دی brain ته disturb شي چې کله disturb شي نو the damage is often permanent. دا permanent وي کله چې stroke وشي نو دا permanent شي. cause either a blockage or rupture to the blood supply to the brain صحیح ده. کم ویسل چې کوم دی سیریبرل آرټري هغه شي ډیمیج شي چې کله ډیمیج شي نو بیا زموږ سره برین کار پرېږدي او مطلب انسان ډیت شي. نو دا زموږ سره سیکنډ پارټ سو انشاءالله موږ به تھرډ پارټ هم اپلوډ کوو تو هغې دپاره سبسکرایب لازم راکړئ. خدا حافظ. اپنا خیال رکھیے اسٹوڈنٹ.